بعد النبي صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد رضي الله عنهما إلى الفرقان بن جحينة. أسامة بن زيد يجري هذا فكر يجري فرقان بتاع الجحيني قبيلة وفرقان بتوليه فرقان أغير لكن تقول كبنده بكسر جمله باغنا ولا أسودي أو فستنا ولا أسودي شابسي. وبه قال حدثني عبد محمد قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حسين قال أخبرنا سفيان قال سمعت أسامة بن زيد رضي الله عنه يقول بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرمة مصفحة القوم فهزمناه أنا ورجل من الأنصار يوزم يو أنصاري وسلي سربيوت مشرك سا منهم فلما غشينا وجبت التوش ويحاتم بيوقع أغوي لا إله إلا فقرب الأنصاري الأسبان يا مسلمان وما قد انزروا حتى قتلته ما إلا يرنا فلما قدمنا خلال المدينة منورة بلغا ورسل النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا فاعل مقدر فقال يا أسامة فقتلته بعد ما قال لا إله إلا قلت ما كان متضعف إذا ذاك مجكبته ومات لا يكرر حتى تمنيته بار بها قتلته بعد ما قال لا إله إلا وما تمنوا كجدا دين مخي مسلمان مخبر लेकिन मखबर इधर में इस्लाम रोड़े इधर गुनाह पे इस्लाम के अनुसार दे तो मालूम है कि ना एकम शरीफ जिहाद के कलीमा हुआ है तो फौरन वो न लगता है ये होगा वो दिया दरबार निष्ठा मैं वो जिदागा गलती रची वाले जंग लड़ा वो दिया निष्ठा मैदान जंग के मुसलमान हम दला समझ को पता दिया निष्ठा हाँ. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن يزيد بن ابي عبيد قال سمعت سلمة بن الاكوع رضي الله عنه يقول غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات وخرجت بما يقرب من البيوت 9 غزوات. بعضهم के जने सरायों के गुनाह किराम مرة علينا أبو بكر أمير ومرة علينا أسامة kalau rakode kalau ada insan وبه قال عبد الله sebentar ada kepada perlukan ke Usama حفص بن غياث قال حدثنا ابي عن يزيد بن ابي عبيد قال سمعت أسامة رضي الله عنه يقول غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات وخرجت بما يقرب من البعض 9 غزوات علينا مرة أبو بكر وبه قال حدثنا ابو عاصم بن زهاق بن محمد قال حدثنا زيد عن سلمة بن الاكوع رضي الله عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات وغزوت مع ابن حارث فاستعملوا علينا. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا حماد بن مسعود عن يزيد بن ابي عبيد وعن سلمة بن الاكوع رضي الله عنه غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات وذكر منهم الحديبية ويوم حنين ويوم القادم قال يزيد ونزيد بقية يوم مكة ويوم طائف ويوم تبوك يوم مكة يوم طائف ويوم تبوك غزوة الفتح فتح مراد الإسلام داخل فتح مكة مراد لا فتح مكة مراد لا الإسلام في داخل ها بزرگان पे का فتح مكة سبب شو دلت وقال نيتا يا خوديشي وجلس قال يوم الجنة وبحديبية وشرطنا لدود أغيك يوم شرطه إذا يوم الخلفاء مدد بنكم تكشف ندا مكي سرف نزدي دو قوم سيد يوم بنو خزاعة يوم بنو بكر ودوار مشركات وبنو خزاعة رسول الله مبارك صلى الله عليه وسلم وخلفاء يوم بتا يوم السلام مدد أو دا بنو بكر تمكي دا قريش وخلفاء और दरबार यो बसरमत के दुश्मने नो परेशोर हकीता ओटवा यो बलफलफा और बनु देखो कबनु खुदाआ बनु बकर बन की जंगुल थे गई बा और कुरैश बनु बकर सरनु देखो मुसलमान बनु खुदा सर ये सरबिया जंग करनी बड़ी दरमियान के बनु बकर सर कुरैश हो देखो बनु खुदा हमला खुदा भी सड़िया बनु खुदा रसूलुल्लाह मुबारक और मुशर्रिफ फसीह बलीग तकरीर को मस्जिद नबवी के और वे जाल और रसूलुल्लाह मुबारक ने मुशरिकों के जवाब बनु बकर को हमला करे सहाबा ना जब खुदा की दुश्मनी ना खुदा अभी का खपल खुलाफा मदद होगा मके करे उस मेहरबानी का जब मदद होगा
مولا بدر والا بنو بکر رسول الله صلی الله علیه وسلم مکی مکرمه ته استاد دی او دوی ته وی چې تاسو زیاتې کړې دا خپل شرط خلاف ورزي مو کړې او درې خبرو کې یو خبره باندې یا خدای مهرباني وکړي چې تاسو بنو خزاعه او د بنو بکر نه د غسړې دیت وایي هغه په کور څخه چې تاسو هم معاهده کړې تاسو ولې د بنو بکر مدد او بنو خزاعه د خپل سره ورکړه دیت پر کې سره خبره یا داسې وکړئ چې تاسو لاس والی د بنو بکر د ملګرتیا نه چې موږ د بنو خزاعه مدد وکړو بدل نیولی وی او یا د حدیبیې د صلح د ختمولو اعلان وکړي لکه تاسو ماته کړه یو شرط هم ختم کړه بس هغې کې بعضې نوجوانانو هغې ویل دا یاره موږ له ترکي راغلی بس موږ د حدیبیې د صلح د ختمولو اعلان ختم استاد راغی رسول الله مبارک دی هغه وی خو بس ډېره ښه خبره چې ختم دی د تیارۍ شروع په د مکې د فتح او دې ورځو کې د مسلمانانو تعداد خدای زیات کړ او د مکې نه ډېر خلک راغلي مسلمانان شوي چې دوی دا خبره وکړه نو خپل منځ کې میټینګ وکړ مسلمانانو په دې خبره چې دا موږ څه غلطي وکړو اوس د موږ هغه قوت نه دی پاتې چې مخکې کوم قوت نو ډېر خلک لاړل زموږ نه ووتل مسلمانان شو هجرتونه وکړل او د مسلمانانو طاقت نور هم زیات شوی دی نو فیصله یې په دې وکړه چې ابو سفیان یې مشر و او دې به لاړ شي او دا د حدیبیې د صلح تجدید کوو مخلوق هم ماته کړی نو دې راغی جومات ته او رسول الله مبارک دی وویل هغه وینا تاسو ماته کړی دی هغې کې خو زما ته ستاسو د مضبوط شرطونو زما خلاف و لیکن ما بیا هم درسره منلي خو تاسو ولې ماته کړه ابو سفیان لاړ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ابوبکر ته زما سپاره شو چې دا حدیبیې د صلح نه وي خو هغه ویده نه شو او درېد حضرت عمر راغلی عمر وي ته راشه او د حدیبیې د صلح سپاره شو که چې نه وي خو عمر ډېر لوی نوم به دې وشي خلک وایي چې صلح دې وکړه هغه وایي زه بیا په وخت کې خپم ته راباندې بیا نه وي ارمان دی چې استاد دې راغلي ګنې والله که را نروغ هم ته نه وي دورا أفضل راغي حضرت علي رضي الله عنه أو ذيك راغي حضرت أم حبيبين الروح أغيك الله ليلة مدرقة ملاقات دمني أو دليل خوشان ورابات دخول الجملات يو قدر پرتاوا نو دي أغيبان دي نان دي دن آغا تاري بندا عام ساده يو دوا نو دی وته خپه شوی بچي دستا پلار ټول موږ د بصره لما دا په پیغمبر دا د کولې بنا ما ستا په لور کې زما په لور کې ستا ډېر قدر دی خدا غړې د رسول الله مبارک د ناس دی او دا کافر دا برداشت نشم کولای چې باندې وسو کما نو بیا نه حضرت علی هغه دې نشم بیا حضرت فاطمه راوړل ویلا حسن او حسین معصومان دا کې د داروز د دې سپاره بابا په دا څه کوي معصومان څو په څوره کې پېښ کړي نو بیا وته حضرت علی دا سره کې جلال شاه او جماعت کې ودرېږي ویلا موږ د وضو پاک مخکې چې ما دا د دې صلح نه وکړه وځه بدران په جماعت کې اعلان وکړ بما د حدیبیې د صلح تجدید اعلان وکړ چې مکه درا خلکو د تاسو کوی شو ودا شرکت بیانی ورکه شرکت کو دوکه وضو پاک ته نعم کړی دی وینا هاي کړی دی وینا څه کته دی اوس خدای لا پام دی وایو او په شرط کې چې آیت تجدید شو کوله نن تیار کړه چوڑا سره سره مقام دی یو دیکھ رسول الله صلی الله علیه وسلم سے چلو کو مضبوط تیار ہے او د رمضان اتم هجره کې په مکه مکرمه حمله وکړه 10,000 صحابه کرام سره ورته په دې بي برکت هم لیدل ما خپل شرط مات بل اعلان وکړ د حدیبیه په اتم په حدیبیه په شپږمه هجره دی قاعده کې او دا په اتمه هجره رمضان کې څونه موده پکې تیر شو پورا دی قاعده شپږمه نه د دې قاعده کوه مې پورې یو شو
او د ذی قعدې اتمې پورې دوه شوې داسې ده او د ذی قعدې نه والا ذوالحجه محرم صفر ربیع الاول ربیع الثاني جمعه الاول جمعه الثاني رجب شعبان رمضان لس میاشتې مسلمان تعالی لسو زرو ته رسي او مجاهدین نو بس لاړه مکه فتح شوه زه ورپسې شم باب غزوة الفتح لسم هجره او در رمضان لسم تاریخ بوجب وما بعث حاتم بن ابي بلتع الى مكه يخبرهم بغزو النبي صلى الله عليه وسلم لقد حاتم بن بلتع واقعات رشيد ذكر بربسيشا وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار قال اخبرني الحسن بن محمد انه سمع عبيد الله بن ابي رافع يقول سمعت علي رضي الله عنه يقول بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم انا الزبير والمقداد قال انطلقوا حتى تدخلوا الثقافه فإن بها معيدا مع كتاب الرسول منها قال فطلبنا قعد بنا خير فإذا نحن بسعيد قلنا أخرج الكتاب قال ما رأي الكتاب فقلنا لكم فجنا الكتاب ونلقينا الثياب قال الثياب من المراد يأخذ هذه جامع وتمكي والكل جامع تدر أو يأخذ ظاهري جدا جامع بإنسان تفردون إلى وهم قال فأخذت من عقاب هذا سبيل التوحيد عقاز نهره الإسلام عقاز كم سيتر تدل العقاز في مصنع ومرسلين او بلکې من حجزت هذا بدینا ما تطبیق تکړو کم سے کې پیلو او کم سے بیا پڑا کې منډلې وا ها فاذا به رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا به من حاطب بن ابي بكر عليه ناس بمكة من المشركين يخبرهم ببعض عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حاطب ما هذا قال يا رسول الله لا تقل علي إني كنت امرأ سبب في قريش يقول كنت كده ذات نلم يعني ده حديث ده أهل مكة لم يكن من أنفسها داود ذات نلم دمكي وكان من معك من المهاجرين من أرسل بجداري الاشتدائي فمكة لو كده جاخذ بچي فمكة كده لو يحمون على قرابات حفاظت كده أهل للمهاجرين وزمالون ذلك علماء قد کہ اس کو رشتہ نشتا اور بچی خدمت دے او هجرت پوری نشي پریدي اخینا فاحببت اثبات لجفوت داشي زمان چې انا نصب د قریشو کې ان اتخذ عندهم يذكر جمداري بني الاحسان ندي ببجي خلافت ولما حرب ارتدادا عن ديني ولا ردا بالكفر عن الاسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما انه قد صدقكم فقال عمر يا اسلامي اضرب عنقها على المنافق فتوجه پیغمبر ایمان شرطی ولی وی دا مطلب دا چې دا سړی منافق دی او پیغمبر مبارک تعلیف للقلب بچ دی یا عصبیت دینی ور باندې غالب شو چا فقال انه وصعد بدر فما يدرك الله تعالى على حضرت الله تو تحقیق د پر راځي ها قال يا ابو ماجد اهل بدر دا اتره ور کړی دا بیا وسه فانزل الله سبحانه يعملوا ما شئتم کې کلام کړی دا ورپسې يا ايها الذين امنوا عدوي وعدوك قول يعرفون اليك بالمعتد الى قوله فقدنا سواء السبيل باب قد الفتح في رمضان وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ان ابن عباس رضي الله عنه اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قبل الفتح في رمضان قال سمعت ابن المسيب يقول مثل ذلك وعن عبيد الله بن عبد الله اخبرني ان ابن عباس رضي الله عنه قال صام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى اذا بلغ ذلك الماء الذي بين خديج وعثمان اخبر بلغ المفتر حتى ينسى وشيخ الرجوة قلت بها رجمات اقرا يعني روجه سره بينني ولا معلومی کدا کہ سفر د جهاد کے تکلیف مشقتی نو رمضان کے افطار افضل دے ورپسے شاہ وبه قال حدثني محفوظ قال ابنا عبد الله قال انا قال ابن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال في رمضان من البيت الله عز وجل وذلك على ثمان سنين وليس او نیم تقریبا وایا مقدمه المدينه فصاروا مدينه ومن معهم من المسلمين الى مكه يصومون حتى بلغ الغدير وهو ما بين عثمان وحديد اكثر واكثر قال الزهري وانما واكثر صحابه الاخر في الاخر او اخری باندې کول کته چې موږ به وځو نو اخری عمل سو افطار
افطار افضل اوس فیصله پدې زمون پني چې په جهادي سفر کې افطار افضل دی په نسبت د صوم. وبه قال حدثني عائشة بن وليد قال حدثنا عبد الله قال حدثنا خالد عن كرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان الى حنين والناس مختلفون في الصائم. حنين اصل کې حنين ته نه د مکې ته دا تعارض را جواب دار چې مکې نه پس بیا ته کتلې دي حنين تا نو ځکه حنين ذکر کړه. فلما استوى على راحلته جاء صائم له حضور پاک او چاہے مفطر دے فلما استوى على راحلته دعا بإناء من لبن او ماء شكر إليه نو کې هو دا لبن یو با راحته با راحه وکف یا راحله نظر بخلق تا مفطرین سوا متوی افطر لکه حضور پاک ما تکړه. وبه قال عبد الله قال انا معهم ايوب عن كرمة بن عباس رضي الله عنهما عنه خرج النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح وقال حماد بن زيد عن ايوب عن كرمة عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن داوود عن ابن عباس رضي الله عنه قال صام رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فصام حتى بلغ عثمان ثم دعا الى عثمان کته ورته عثمان راغلی دی عثمان او الته کې ګرځي دا راغلی دی څه چې لکه ګرځي نو دا ګرځي او عثمان نږدې یو بلتا ګرځي تر کوټه کړي دی او عثمان وی دی نو سم چې زوفراشي عثمان ته نو خلک وی چا صدا ورپسې شام فشرب من هذا اليوم الناس فأفطر حتى قدم مكة. قال الله بن عباس يقول صام رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر وافطر فمن شاء صام ومن شاء افطر. واخري فعل قال افطارهم باب اي کې جنډه خبره پرځ د پټه د مکه حجون ورته وای معلم ورته وای اوسم الته جمعات ته او هغه جمعات باندې لیکلي دي مسجد الرحیه دا غزه په پیغمبر مبارک جنډه خبره. وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو سعد عن شيخ النبي لما صار رسول الله صلى الله عليه وسلم لكن هشام كان تابعي نو مرسل د تابعی مضمون ثابت دی چې سیر او نبی رسول الله وکال د فتح د مکه نو ورسره دا خبر قریش وتا نو قریش کې ابو سفیان ابن حرب حکیم ابن حزام د حضرت خدیجه وارو او بدر ابن ورقه دا درې واړه وروته المشران په دې وخت کې سردار ابو سفیان یلتمسون الخبر عن رسول الله صلی الله علیه وسلم معلومات کوي واقعي حمله کوي وکړه فأقبلوا يسيرون حتى أتوا المزروزهان فإذا هم بنيران قرون يريدون داسي قرون وكأنها ويأكداد عرفي ورونه عرفة کی حاجات عرفات کی لغمه ڈوڑے لانا پڑتا ہے او ترکارے نوڑے قرون بڑے داس اشکارے دے نابو سبیل ما هذه رسول نجي لكأنها نيران عرفة لكن داخل بشار يردين خلق نو بدر ابن ورقاوی نيران بني عامر دا بنو عرب قرون يقوي ترون جوړي دا علاقه کې بنو عمر قبيله اوسېده. ابو سفيان وینا عمرو یعنی بنو عمر کم دي ده بنو عمر دومره نه یو دا یو دا او ډېر زیات دي نو دوی په دې سوچو چې ولې لرا یو ډلې د څوکیدارانو د نبی رسول الله دا به یو ډله غیر چې پیره ګرځېدل چې بل افکار څو کم لونه کی فادرکوهم غیر علاقه فاخذوهم نبيني ون ويجي تدريبا فأتوا بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم او جرا وصل كنا عمر ولد او بسيش او کسانو دوی وید راوي پیرم کې حضور پاک له موضوع به پر کوم تل بچ کیږي پرېږي دې ماته جلا تور به ګورم او خیر دې مخکې ولا سي د حضرت عمر ورپسې ورسې الله رسول ما د ظالمان پرې دا عمر صبر وصبر فاسلم ابو سفيان دې په خپل وجه هغه وخت کې د خپل مسلمانانو ظاهر کې تړلنو فلما صار جسير رسول الله مبارك أغلينا دمي قرقورا عباس دوي يبقى أبو سفيان عند حتم الخير فلذا سفر دا أسون حتم مكا بيمان داول شكم دا أسون ذكرا دقل داود روجي دا مسلمان دا لخكر بي وذول بارك پتو جدا من لا مسلمان دا حتى ينظر إلى المسلمين فوجي طاقت بي نبان كذل العباس ولادة ما شوقا مشوروش قبائل تمر والنبي صلى الله عليه وسلم تمر كتيبة اليوم الأخير بل الأخير كتيبة ذكروا جنومون لكلي بيو الجسر
ابو سفيان يو كتيبه دي ركب خاليا بس من هذه بهذه غفار بنو غفار. قال مالي وللغفار لما هذا غفار سري ولا رسول مسلمان نادي فدينا خبرتي كم سر بدما جبونا नहीं थे ثم مر جهينة قال مثل ذلك ثم مر سعد بن حذيم تقبل قوم سرى فقال مثل ثم مر سليم رجل بنو سليم فدغسوا حتى أقبلت كتيبة لم ير مثلها رجع الأخبار قال من هذه تسردي قال عباس بن أنصار عليهم بني سعد بن عبادة يجمع وسردا سعد بن عبادة يولد أغيرون فرط برسينه لك خندق के लिए काफिर सरदार बहुत के लिए सरदार अबू सुफियान या अबू सुफियान اليوم يوم الملحمة नंदजान रोज टिकेगा يوم اللحمة اليوم تستحل الكعبة ننبكى وحلال شيء يعني قتل ببكي حلال شيء تظنون بحديبية كبرنا روز كنا نتنجيها فقال أبو سفيان يا عباس حبذا يوم الزمار لغير خبر وزد هلاكت كنا المربي خبر هلاكت إلى بيغوف من الأولاد ثم جاءت كتيبة من الأفكار أقل كتائبنا فليك رسول الله صلى الله عليه وسلم وجبنا النبي صلى الله عليه وسلم بن العوام سلام فلما مر رسول أبي سفيان قال ألم تعلم أبو سفيان وتقول ما قال سعد بن عمر قال حضور پاک کو فرمائے ما قال سيبي قال كذا وكذا ديوي فقال كذا وسعد ولكن هذا يوم يعني الفاظ تكنني ويلي مفهوم تكني هذا الفاظ لابد يعظم الله فيه الكعبة الله بدا كعبة تعظيم وتعظيم وتعليم فلا شيء ختم ودار ختم شيء وتقصى فيه الكعبة او غلاف او تقاط واجب لشتات الشرك غلاف بدل شيء حكم وكلام أن تركض يده بالحجون ماذا توكل حجون كذي خاطشي قال عروة فأخبرني نافع بن جبير بن مطعم قال سمعت العباس يقول لزبير بن عباس يا أبا عبد الله جنة حضور الباب زبير سرور هنا هم مقدرك أنت حكم رجل أن تركض الرأي في جنة خاطشي قال وأمر رسوله نعم حكم وكنبي تم خالد بن وليد لتداخل في الأعلى مكين في قضاء وتولي تمكين كما بالائي علاقه لغه بألف ممدوده دي او چې کومه نشيبي علاقه مسمله وطن سلاوي هغه تقودان وای بالف مقصوره او داخل في نبي الاسلام من هدى الف مقصوره سره مقتل شو الاخكار ده السنه الوسري يو خبيش ابن اشعر او قرد ابن جابر الفهري اصل کې پلقار د ټول نبی الاسلام کولی ده وي په وجه به څه شوی دا یو د مست نوجوانانو د مکې د مشرکان نو د خالد بن ولید په لښکر حمله وکړه وشو حالانکه حضور پاک خالد ته ډېره ګزار کړه چې حمله وکړي خامخا به جواب ورکړي یو څو کافران پکې مردار کړي د صحابه پکې شهیدان شو وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن معاوية بن قرة قال سمعت عبد الله بن مغفل رضي الله عنه يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة على ناقته وهو دیوئی کہ رسول اللہ مبارک تقودان دا نشیدی علاقی نراغی او خالد ابن ولید دا بالائی نراغی تا دا غراب کاتب باندې خبر راکر دی اصل داو کہ رسول اللہ مبارک بالائی علاقی نراغی او خالد ابن ولید دا نشیدی علاقی نراغی تقودان نا مربطی کا وهو يقرأ صوت الفتح يرجع وقال ولا أن يتبعنا صحور إلى رجع فرجع بار بار يلطو او یا آخر کے آج کہیں کیا بسے وبه قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن قال حدثنا حمدی تشارت و کنام سعدان بن يحيى قال حدثني محمد بن ابي حمدان عن الزهري عن علي بن حسين عن عمرو بن عثمان عن مسعود بن زيد رضي الله عنه قال قال زمن الفتح يا رسول الله اين قال النبي صلى الله عليه وسلم وهل ترك لنا عقيل بن منزل نبي حضور پاک لا حجت ہوگا نو عقیل آغا وقت لا کافر مطلب حضور پاک او ذرا سے پر بول رہے ہیں کری مونږه ورته نه جاو جام وبه ثم قال لا يظلم من الكافر ولا يظلم الكافر المؤمن عقيل الزهري ومن قال وارثان ذوق بورثه عقيل وطالب كذا او كافر لا غير الفواحش او علي مسلمان لا وارث قال معمر ان الدوري كانت تنظر وحاجك دلتا فتح المكير والتحج او يونس نحرم فتح المكير ودار فتح المكير فمقيم لدي وبه قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب قال حدثنا
أبو الدينار عن عبد الرحمن بن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نزلنا إن شاء الله إذا فتح الله الخير ونعيد تقاسم على الكفر بخير بني كنانة کی بدن نزول دا هغه تقاسم على الكفر اذا ما كان قريش يوزن د پیغمبر علیہ السلام خلاف یو بل سره تصرفونه کړو د پیغمبر مبارک په بایکاټ باندې ولې دا په ویلو کړه هغه په وخت کې بیا راځي نو دوی راغون شو ټول د مکې سرداران او د پیغمبر علیہ السلام د بایکاټ قسمونه کړو کاغذ یې کړو په بیت الله په دروازه ټکوال درې کاله حضور پاک په شیخ ابي طالب کې سره د خپل مسلمانانو باندې او نو قرآن به پڑھ نو تاسو حضور پاک د مولا شکریا ومشي اذا هغه دې زموږ خلاف د بایکاټ فیصله کړي الله اوس موږ نه زاده او د مکه مشرکان او غیر غضب په بیا شي یا دې ویونه وها أبي قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أراد حنين أنزلنا غدا إن شاء الله في غيب بني كنانة حيث قصروا على الكفر به قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أخرج مكة يوم الفتح وعلى قصر المخبر لأصبح التوفيق علما پتہ ہے کہ اس بنے ہیلمٹ څنګه کوڅه پسار کړی دی ها دا په میقات په ترتیب د مکې ته دی چې په میقات په ترتیب د مکې ته دی خو بل اتفاق با سکے ها احرام باندې مزمو په دې به احرام تړي دا په دې ورځ په باب ما د الله تعالی حلال کړی چې ما په حلال نو دې ورځ کې د جنگ باندې تللی ورپسې دا فلما نظروا جاء رجل فقال ابن خطر دا یو کافر دی مسلمان شو واپس مرتد شو دوړنه ساتلې به هغه جوړولې او د حضور پاک حج به کول دي مباح الدم او شبه متعلق بأسماء الكعبة فقال اقتلوه قال مالك ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فيما نرى مولد جنب بني التليوان والله أعلم يومئذ محرما وبه قال حضور نصارى مباح الدم يوم كده نور له امن ورکړ رسول الله مبارک حضرت عباس ابو سفیان بوتم بلا الله رسول ابو سفیان دې مدار کې مسلمان په دې یو عزت ورکړه به خدای ته د ابو سفیان کور تلان شي په امان ابو سفیان یې چې دما کور را کور له خلکو په کنه دی به خدای ته جمعه تر راغلم امان په جمعه ته را کور له په کنه دی به خدای ته خپل کور ته نه وته په ځان په دروازه بند کړه ام په امان نو دې کې دغه د انوجت چې خلاص په نظر پردانه ورسوم کېدا او خلکو ته आवाज وکړي خلکا مسلمانان په ډېر زور شور کې روان دي او ما دغه منه غشته یا دما کوړه راځي دا جوړ ته ده یا خپل کورونو کې دروازې بندې نو هنده خلاص خدا او ډېر زور ولا خدا او دا خپل وو اراله د خپل خاوند دی ابو سفیان د ګیرې نه ونیو او چې کړی دا لیونی شوی د دماغ کار نه کوي بوډا دی روزه میدان ته مقابله مسلمانان د وطن نه دي مقابله لرلې چې له خلک وتا ابو سفیان ورته وایي چې کور ته نه وتا ارسل له هدي ګره مې پرېدا یک وخت ته طاقت نشو لرلې دا کور ته ودان نشي نو ټول خدای په کور نه راوځي سړی ماشومان مسلمانان باندې جرا د بیت الله شریف طوافونه مخکل بیت الله من بوتان تر وستل او د بیت الله نه غیر چې هغه درې سو شپې ته بوتان ورولې ما هله کوئی خلوی چې مونږ وی چې نن بدلون عزت لوټ کیږي لکه چې یو دشمن په دشمن حمله وکړي بیا باقي دي اخذ ورونه عزت لوټ او مالونه په غنیمت جوړي به مونږ ډیر یریدو چې نن بدلون عزت لوټ شي نن بدلون مالونه دا یو لږ نن بدلونو په میانس کې او د خپل خاوندانو په مخ کې او د خپلونو په مخ کې موږ سره د ناکارۍ کې لکه دشمن هم دا نصیب وی دې کې سونه شو به موږ کې د اطلاع غلط وی واړه مولې کې تاسو ورشي کې د اطلاع غلط او کټیک دا وی چې واړه په قوت الله بیا غوي چې مسلمانان خو دې راغلي توري خو دې د بیت الله توافونه بیا دا خدم بیعت او خدای رامون نشي او هنده مشرک په ټول مسلمانان یې درکړه هنده مشرک چې ته زموږ مشرک شي
دي حضور كل هذا تحمل سر أبي يريد كأننا زمان ما قبول نشي ولا نبغى قاعدون باقي فترة حضور باپ وتوجيه وكتمة شاكر أجمع سر خبر كدور لما نبي السلام وتبي تاب تسكبي هم مسلمانين جو شرطنا بها جو شرطات الله تشرك بالله لا شرط أبو زي الدعوة مولى خدايا موسى قول السرع بالجنود وتتعمق ويقول ذلك الله تزيدنا ونكر إذا شرطنا بمملكة وقع وإذا زمود قوم قسي أو ذا شريفانان خزير تماكين أسري ذا شريف قوم لونا خوين دينا كاري لكي رفاق خيرات كيف بس شرعي ولا تقتلنا أولادكم نبتيبا من وجهه بممنني وجهه قم ما شمان بك الدار لبجمعه كمرات وذو رفاق ناشنا خدم بهذا كيف يوابنا ناكي بخسر قبر نكاوي لا وذي خلال بركله جيرا وتدخلين خبر أولا بينما خاون دا بوزبيان البخيل نو کله دا غنه سشي پټو قوم دا په بچو یې لګوما نام سره قد دې کوی نو حضور پاک په جن دې خاوند د سفیان په ان ته هند دوه په ته هندس نو بلوري دا پر مې دوه الله رسول الله علیه وسلم کړل د هند ما ستر سره دې ته هغه جوړ ما کړل چې تاریخ کې راځي ما دې دا پرځل رسول الله مبارک فرمائے بڑے شرط خراب کرے ہوئے کو بے ختم السماء دا عجیبا دعوا او په دې لاره کې دوه کسانو د حضور پاک یو د طرف جو ابو سفیان دا ابو سفیان ابن حرب دا ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب او یو د حضور پاک د ترور دی او مسلمیرو عبد الله ابن ابي اميه او دا پیغمبر په خاص باندې دغه ماشومای مرګ تر دې نه ترور دی نو په دې دې باندې یو په طرف خپل څه کمزوري نه دعاګانې حضور پاک د دې لپاره کولې الله تعالی په اړه مسلمان لا اله الا الله نو په دې فات کې د سفر د مکې کې دا ډول لاړ مسلمانې ده نو حضور پاک دعاګانې کړې صحابه راځل او دې زیری ورکړ الله رسول مبارک وایي هغه ستاره تروي ابو سفيان ابن حارث ابن عبد المطلب او عبد الله ابن ابي اميه روان دي اسلام وی ورانه دي دې اسلام نه کړی صحابه حیران دا ول دعاګانې کړې سمر کړې دي اوس به نه قبلې او چې حضور پاک په اوسه کې جواب ورکړ تبارکونه جوړو شوې مال به بالکل نه ابو ته چې وایي چې صبر وکړه تاسو اسلام نه قبلې هغه وی موږ مسلمانان یو ډول قبلې یو کنه قوم مسلمانان واپس کو پړل دغه حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها رسول الله بارک کینا وی جان کہ اللہ رسول پر دې معاف کړ په نه معاف کړ په پردو را هم کې په خپل نه کې حیوانات سره هم نه په خپل ولې وی څنګه مسلمانې دې ما رب دې یو کستماوی مسلمان شو دا په وخت دې ټول یو ځای ما شوالي کې پاتې وي دا ما ته وی کدا خدای د طرف نه خطر شي د ما په نوم ما ته خدای لیکلي او باقي کې لیکلي چې په دې ایمان ورو بیا در باندې درو او دې بل کته ابو سفیان شیرونه د ما خلاف وکړل او د ما باندې پکې ویلي او نن هغه شیرونه په فارس او روم کې خلک یو د ما سپک بس هغه وته وی دې دوه وته ویلا سيو کې پیغمبر مبارک رحم دل تبارك الله بری ورکه محمد پتا کې ابدا ما خالي مطابق روایت ته دا دعوت وایي خپل روزګار
كلا لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. هذا يوسف عليه السلام رون بيلو يوسف عليه السلام الله لقد آثرك على فرمان ذلك وإن كنا لخاطئين. بلال البيغمبر مبارك تكين أستغلي المصر من دي خبرات وجهة أخيرا كدي والدوري الله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. وجدي رسول الله مبارك فرمایا هغه چې کوم یوسف علیه السلام يغفر الله لكم وهو ارحم الراحمين. tadi pemantau maka mukamman pada itu oke tapi rebutan turman sing masuk untuk dona kelak walari sila tufan baguli juga warsala wajabe ya al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa kutbalan dari mutan bakal sena نمائش پر بننے کے مانتے بنتا مربسیشا وبه قال حدثنا سلمة بن الفضل قال أخبرنا ابن عيينة عن أبي نجيح عن مجاهد عن أبي عمر عن عبد الله رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وحول البيت 600 نصب فجعل يطلعها بعود في يده ويقول جاء الحق وزهق الباطل جاء الحق وما يدري الباطل وما يعيد جاء باطل نبي نجي نبي باطل نبي كفر بقرا نبي وما يريد اشترم يا نبي دي بغاوت تكفر نبي يا وزي وبه قال حدثنا نبي باطل بقرا نبي ببل شكل کی یہودیت عیسائیت او دا شرک پر واپس نبی نشي قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا ابي قال حدثنا ايوب عن ابن عباس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قدم مكة ان يدخل البيت وفيه داخل جو بنا داخل ایک خدایان کی مراد دنا الہ باطل وامر بها حکم کو بدے الہ باطل او اخرج نو ابراہیم علیہ السلام کو دین پر جوڑ کړي او اسماعیل علیہ السلام امام او خرج سورۃ ابراہیم و اسماعیل بلا سورۃ کے ازلام نشي دا بغیر د اوس په نغشي دا هغه کیو په جواری کو دا کوي کنه ابي الله ستاسو ورکو کې دا جواری د سپي سنت دی وقال لهم قاتلهم الله خير مشركان هلاكي في الفتره دي قوم استحسان الاسلام شرك نه دي يا داخل بيت الله فكبر في نواحي البيت وخرج ولم يصلي فيه دين بعض العلماء معلومه في غمر مبارك منذرك لكن ماذا تمخي سبيل الجمود كذا نافذه مثبت هذا برجع قائد من هذا برجع والبسيطه ترى عن ايوب وقال وهب قال حدثنا ايوب عن كلام عن النبي صلى الله عليه وسلم باب دخول النبي صلى الله عليه وسلم غمر مبارك قضاء داخل دے بالاينا وبه قال ابراہیم علیہ السلام دعا کرنے سے ہوئے ربنا وبعث فيهم ربنا واجعل أفئدة من الناس تهوي إليه تهوي دبرنا لاندران اوسه مستحق دی مکی ته سړی راځي نو دبرنا لاندراشي بالاي لا قولها أبي قال ليس قال حدثني يوسف قال أخبرني عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم الفتح من أعلى مكة على راحلته مردفا أسامة بن زيد ومعاوية ومعه عثمان بن طلحة من الحجبة حتى أنام في المسجد فأمره أن يأتي بمفتاح البيت فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه أسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة فمكث فيه نهارا طويلا ثم خرج فاستبق الناس فكان عبد الله بن عمر فوجد بلال وراء الباب قائما فسألوه أين صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأشار له إلى المكان الذي صلى فيه قال عبد الله ما يدري سؤالكم بصوت كم صلى من سجدة من ركعة ذكر النبي مناطقا لكن بدأ كلامي في ركعة وفي قال حدثنا حيثم خالد قال حدثنا حفص بن ميسرة عن ابن عمر عن أبيه وولد عن عائشة رضي الله تعالى عنها أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح من كذا يأتي شكرا بلاينا الذي بأعلى مكة تابعه تحت حفص أبو سامه فكذا إلى ذكر جمع كرواتي كتان دير سيبيني وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو سامة عن هشام عن أبيه دخل النبي طبعا من فتح من أعلى مكة من كذا ينبغ المنزل من يوم الفتح والفتح وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن بني كنانة ولكسات الدمد الطرف كور کے مکڑے دا ام ہانی پر کور کے
क्या बसे عن النبي لما كان أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى غير معاني فإن ذكرت أنه يوم فتح مكة اغتسل في بيتها ثم صلى 8 ركعات قالت لم أرى صلى لم أره ما دليل عليه السلام رسول الله صلاة خف منها التخفيف معنى بقريوة القراءة الطويلة ذكر غير أنه يتم الركوع والسجود جابته له وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا عمر قال حدثنا شعبة عن منصور عن أبي الزهري عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي مناسبة سد تاج كلا دا سورة نازل شو إن إذا جاء نصر الله والفتح فتح مكة ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا أغينا بس بمسجد يا بدي وبه قال حدثنا أبو الرحمن قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان عمر يدخلني يدخلون ابن عباس مع أشياء بدر الشيخ بدر دم شران سبينجرو صحابة وسلام وقال بعضهم بعض الصحابة وقوي لما تدخل هذا الفتى على كل داخل منصرا تمام زمن دي مثل ذلك ودار كل منصر يوم ولكن فقال عمر إنه مما قد علمتم إنه دخوله ذات دخول على وجه الهدى والتقوى إذا لقضيه شرف وفضيلة بركره قال ابن عباس بدعهم بولد أشياء تقدر يورد وذي مزار باللم قال ما رأيته وما أريد عمر نرجع باللم فتقرأت إلا ما قرأت وبلم ريرهم مني زمان وتسعيد مخي فقال ما تقولون إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون بإذن الله أفواجا أخذ مسرورا وبعد أمر لا مزبري كذا عمل شيء أن نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا وبعد إلى ندري ولم يقل بعد شباتي شو فقال يا ابن عباس أكذلك تقول قلت لا قال فما تقول قلت هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وإشارة إلى أجل الله وتقبلني وقولا سيدا جاء نصر الله والفتح فتح مكيد مناسبة دباب شو دائرة أجل نخر دينا فتح وفاتيه وسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا وما بما علم منها الا ما تعلم مشابهته. وبه قال حدثنا سعيد بن شرحبيل قال حدثنا ليس عن المقبري عن ابي شريح العدوي رضي الله عنه انه قال لعمرو بن سعيد وهو يعرض البعوث الى مكه اذا لي ايها الامير احدثك قال ما بي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اني يوم الفتح سمعته وأبصرت ذكر حضور الپاک ترستر مدما جكم وكي مريض تكلم كاو إنه حمد الله وأثنى ثم قال إنما قد حرمها الله ولم يحرمها الناس ولا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسبك بها فيها زمن ولا يعدد بها شجرا تفسد من بينك مولا مرادنا وإن أحد ترك لقتال رسول الله فيها بحضور الپاک وكذا فسد مكي پر قتال پر منتشر فقولوا له إن الله أذن للرسول ولم يأذن لكم وما تكذب من ساعة منها ورود الشمس تمارا ترد عسر موري فقد عادت حكمتها اليوم كما ارتفع حرمتها بالأمس ما بين كذا أمس فروريت وطن مراد فرمو جنشرو زمان مراد قبل القتال تمرادا وليبلغ الشاهد الغائب كتاب العلم كلمة وقيل بشر ما قال لك عمرو بن سعيد گورنر مدينة يزيد طرف ناغرة زوي أغوي قال أبو ابن عباس أبي كان أبو شريح قال أنا أعلم عمرو بن سعيد الأعلم بني حديث كان ضروبك تابعيكم ذلك صحابين أعلم كيري يا باشره إن الحرم لا يريد عاصيا ولا فارا بدمه إباري من الفكرة ولا فارا بخاربة يا خربة بيدها فساد وسرقة ما بينهم عبد الله بن زبير عاصي نبار بين الفكرة أو نسخلا بنتي كده شابسي. وفي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن يزيد بن أبي الحبيب عن عطاء بن القبيل الرحيم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عن خطبه مكة إن الله ورسوله حرم بيع الخمر فهو مقام النبي صلى الله عليه وسلم بعد زمن الفتح. وفي قال تمام بني بيلدن لسودي ديري شافعي ومالك من سرور ديري كده बाहर के दौर बसेशा
وبه قال حدثنا الأوزاعي وغيرها. أبو نعيم قال حدثنا سفيان قال وحدثنا قبيس قال حدثنا سفيان عن يحيى بن إسحاق عن أنس رضي الله عنه قال أقبلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عشر نقل حجة الوداع كده الله سبحانه هذه خدا حجة الوداع دخل فتح مكة الكلا فتح مكة كده نزيات يعني. وبه قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله قال أكثر مطالب تفصيلات في الباب كده زيرا. عاصم عن كلمة عن عباس رضي الله عنه قال أقام النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 19 يوما يصلي ركعتين. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عن عاصم عن كلمة عن عباس رضي الله عنه قال أقمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر 19 تقصر الصلاة وقال ابن عباس وانا نقصر ما بين وبين 19 فإذا زدنا وقال حدثني يوسف عن شهاب قال أخبرني عبد الله بن طارق بن سعد رضي الله عنه وقال النبي صلى الله عليه وسلم قد مسح وجهه عن الفتح. وبه قال حدثني إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام عن عمر عن زهري عن سهيل بن جبير قال أخبرنا ونحن معقل قال أخبرنا مملة سنين خبرنا في الزهري أو مملة ابن مسيب سألوا وقال الزهري وزعم أبو جميلة سنين دي أنه أدرك النبي صلى الله عليه وسلم وخرج مع الله من فتح مناسبة الدباب. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا عمر بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن عمرو بن سلمة رضي الله عنه ريبورت الصحابي دي قال عمرو بن سلمة قال لي أبو قلابة نعم قال أيوب سوچ قال زوج أيوب ما تعرف قلابة ألا تلقاه لعمرو بن سلمة ملاقات نكي وتسأله جدادنا سؤاله لدى يو حديث دي قال نسوي أبو قلابة قال أزي أيوب ولقيته هو من عمرو بن سلمة وسألته ما تدار حديث تقول فقال عمرو بن سلمة سوي بكنا بماء بودر ورنا باكسر بودر تبصر يبين بودر طرف ماي ممر الناس ودا بودر دخل بودر تيري دولا بني بخلق تيري دل زمودي بودر سر بيتما بولا وكان يمر بنا الرمان من بقافلين تيري دل هم بتسوال وما للناس دخلت صحن ما للناس ما هذا الرجل إكرام رسول الله مبارك في عمر صحابي فيقولون أغيبي يزعم كي لام قول حق باطل البعض فإن الله أرسل أوحى إليه أوحى الله كذا وكذا فكنت أحفظ ذلك الكلام ريحا بليه مذكوتي مجاربة قرآن تبي وما بيالي يالو وكأنما يقر في صدري تاسف ولك زماسينا كلكي يا يقرأ في صدري تاسي بميات بلا كالوستريكي القرآن بلا قافلو ولا يدي لما شمده وكانت العرب تنوع من انتظارك وفي إسلام بلغت كده ما كده مناسبة أغيبوي فيقولون اتركوا فريدي في غمبر ورزقهم لها قديب أغي غالب شو نبي صادق هم بإيمان رو فلما شكرا واقعات أهل الفتح ده ما كيشوا يا مغلوب شو بعد سقط وخلقهم في إسلام طول قومنا الدلو مسلمان إذن أو سقطوا حفلار زمان وقوم زمان بالإسلام قوم ديويت مسلمانان بيها وديلا فلما قدمت إفلال مراري سقطوا قومون نخان بقد جئتكم تاصل الضلال والله من عند النبي حقا تختلف بسيف اشتلف بغنبرة فقال النبي صلوا صلاة كذا في حين كذا وصلوا صلاة كذا في حين كذا وفإذا حضرت الصلاة فليؤذن أحدكم وليؤمكم أكثركم قرآنا. ده زمان دليل ده أقرأنا ده كمان ما ناصر نمر رواه الترمذي كي البخاري كده أكثركم قرآنا أو أكثركم قرآنا أعلم أغلب ما نجح علم القرآن وجه القرآن تجاهل علم كان كم يعرف فنزلوا بنزلوا فلم يكن أحد أكثر قرآنا مني لما وجد كنت أتلقى من الرهبان كما وقافلون الزكاة فقدموني بين يديه مولد الشفق يدعوك
او فما قرض الدنيا ويمني صادر كنت اذا سجدت لسجد من ولا ولا تقلصت ما هو فعل يوم خالد القبيله ولا تقولون عن استقالكم تقاري ما قدموا من بدر قال شيخ ما قد افكاري ما ذكي فاشتروا في شيء واشتروا لي صوبا تقدير لك فقطعوا لي قميصا يعني قطع جوړول فما فرحت بشيء وشان نشوف بيوشي كفرني بذلك القميص ماشومان مشاريك فدليل امام شافعي سے وہ مسئلہ ہوا ہے سوئی باقتدار مختلف جامع سے متنافل اشباب كانوا دي متنافل او معترضين ما وجه حضور پاک کو دینا خبر دی ماشومان کی کر اب وہی کہ اکثر القرآن دا خیال نو کہ جاتا قرآن بالغات میں ابھی تک خدا پتہ نہ ورکنا کاږي بدل وقت تب دې خپل سوچ وکړي اکثر قرآن عام دې بالغ کنا بالغ هذا پیغمبر قول دې فعل دې هغه دې اکثر القرآن مقطع من بالکل او دا قرآن زیات دي لیکن دې مونږ بالغ او یې دا په سوال کومه دا جواب کړی عورت کو جسکاری کے بل اتفاق مندے کی راکے ماندے کی عورت کارے کی منز کی عورت التشافی ہوئے التشافی ہوئے جدا عورت کارے جو خدا احکام لالو خبر پتہ ہوتا نا کہ عورت کارے دل سمون پاسے دی در پیغمبر بھی دے عورت کارے کے دو یہ قول سے نمو کو استاد بھیجا اور کی زمانہ پیغمبر مختلف احکامات لنا نہیں خبر نماشی میں ممکی کرے اکثر کو قرآن نے عام معنی دستے دو شرط سے اشارہ وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم عن مالك بن قال في شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم وقال حدثني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها وعنه قالت كان عروة بن أبي وقاص عائشة ابي وقاص وصيت کرو کو رد سال ابن ابي وقاص عقبہ اغد کے بدر کی مردار سے میں یاد رہے کافرانو مشو او صاد ابن ابي وقاص او عاشر مبشر نورين او توصیت کرو کہ قبض تدویر من دے زمعان دوین دے زویر دا عبد الرحمن دے دا قبض کا ولی دا زمانہ پہلا دے ایوین دے سلمہ زینا کرے دا تاقیف و پدے شرمے دے وقال عقبہ انہو ابنی ولما قدم كرامي نمكي وقال بيت مفات إذا مكي كده مناسبة الدباب نراقل وسعد ابن أبي وقال بيد بيد الزمعة أغيوني وأقبل به را وسلوك البدن نبي عليه السلام وأقبل معه أعظم أبي وسرى هذا معبد عبد مرينا أمرا قال سعد بن أبي وقال هذا ابن أخي دمار والده ولماذا وصيت كل دمار وعقبة أنه ابنه وقع عبد بن زمعه يا رسول الله هذا أخي دمار هذا ابن زمعه ماذا قال لي ولد على فراشي هذا بستر پیدا بستر دا جدا منقوحين پیدا اغلب بيد لنا پیدا دي بيد سره جمع جائز بھی فراش دو محمد ونظر النبي عليه السلام اغلب بيد دماغا واشبه الناس بعقبه سره مشابه ذلك سره لیکن مشابهات کو دلیل نہیں کہ امانت نبی فقال لكم هو لك استعجوا هو اخوك يا عبد بن زمعه اغلب ورقه من اجل انه ولى على فراشه او فراش منقوحي بهذا لكم ولدي ادم ولدي وقال ثم احتجي منه لیکن سعودی رو کل سعودہ بنت زمعه حضور پاک سعودی توي دته پرده کړه کته چې تنور د دې شو نو بیا پرده دی ولې اغلی ما رأى من شبه عقبة بن ابي وقاص اذا ذلك مشابه لیکن تسوال کو چې مشابهات قرینه او دلیل نه فدا محمول شو ورع باندې بچا محمول شو نور کو پرده دې نه کیم صحیح پر بس اشاره الإمام أبي سفيان قال ابن شهاب قالت عائشة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الولد للفراش کچا داو کچا بچی مان پیدا دي داوی غلطه بچی په بستر به جنه کنه اذا چا دکمه خدنه پیدا دي دا خدای د خاون دکمه بيدره پیدا دي دا مولا دکدا خدای د من وهيا ام ولدنا وللعاهل كم زادي دا حجر حرمان دي اجر سنساري د نخلا سنساري د خدای اغزاني کې محسن دي الله متقي حكم دي تقدير فرمان دي لا ميراثنا ده هو اثر سبب عرب الى زمان پیدا الگ بشر مين دل حرمان دي ده ميراثنا قال ابن شهاب وكان بقول يسير بذلك والمسيشا وبه قال محمد بن مقاتل قال عبد الله قال يونس بن الزهري قال عروة بن الزبير أن امرأة سرقت في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة الفتح وجاء قوم
نمو دي اغلاق له بدوان رسول الله مبارك فقط بدأ فتحي كده مناسبات ففزع قومها هيبت بشو قوم داغير على أسامة بن زيد أو طلب دسباري في قول أسامة إذا أخو أغيبي لا فضلين بي خاندان خزلا فلا سبتين كده جنجال جونش قال عروض فلما كلمت كلام وقد حضور فاكسر أسامة فيها فدي خذكي متنولا متغير شو وجهة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أسامة هي تكلمني في حد من حدود الله في درء حد في إسقاط حد قال أسامة استغفر لي يا رسول الله فلما كان العشي كما سمعت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قتيل فأصنع على الله بما هو قال ثم قال أما بعد فإنما أهلك الناس قبلكم ساتنا مخي خلق لي خبري أن أمة موافع لي قالوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد والذي نفس محمد صلى الله عليه وسلم بيده لو أن فاطمة بنت محمد أعاذها الله منه نموذج مشران الطريقة هذا إذا لرورة ستة وسر أعاذها الله منه أجل تأخذ وفاة تأخذ هذا الضوء وسر فاطمة ما لوت محمد صلى أعاذها الله منه سرقت إغلاق لقد عطوا يدها ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أتى سيفريشو وحصلت بيتوبة واستلفت سليم وتزوجت نكاح كريمة قال عائشة فكانت تأتي إلى سوادي نفس نبي عليه السلام لا وما بحاجة حضور فاكر سوى شابته وبه قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا عاصم عن عثمان قال حدثني مجاشع رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في بعض الفتح مجاهدين مفصل إذا ما كان مناسبة الدباب قلت يا رسول الله تسمع ذات دارورا وتبعت بهجرة وسروكي تمكينا قال ذهب أهل الهجرة ذهب أهل الهجرة بما فعل سواجب هجرة وباس هجرة تمكينا ختم لا نجد نور هجرة نقول كل شيء وتمكينا ختم ولا ما في مقدار حرب وقصدار الإسلام ختم وقلت قصص الوتر تبعات قال قبائل الإسلام والإيمان والجهاد ومناقش مكو مع بصر دارها مجالد بنيانا لا أقول إذا مجالد بنيانا الذين وكان أراد مشروع وقال دمار مجاشر سيادة تبيل لشابته وبه قال حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا ابو ذر بن سليمان قال حدثنا عبد الله عن عثمان الذي عن مجاشع بن مسعود رضي الله عنه انطلقت بأبي معبد بمجالد وتدور النبي عليه السلام دليل بايعه على الهجرة هجرة مكينة بمدد الهجرة جاري شبه الهجرة أهل الهجرة فارباس أرى سبب علي من دليل أغرق مقدار كفر ودار إسلام شعباء والإسلام والجهاد فلقيت وما بعد فاتوا فتدخل مجاهدون قال خالد بن عبد أنه جاء بأخيه مجاهد أبو محمد يوشير شابا وبه قال حدثنا محمد بن حسين قال حدثنا قتل قال حدثنا شعبة عن ابن بشير عن مجاهد قلت لابن عمر إني أريد أن أهاجر إلى الشام لا هجرة خذ مكينة وليادو ذاك مقدار إسلام ولكن جهاد فانطلق عليك جهاد dan besok berjihad bagi wajah syai'an berjihad muntalif biha berjihad bagi muqaddar wa illa idza muqaddar ma kunna jihadmu درجات واپس किए गए जावते وقال نصر وقال ابن شعبة قال ابن بشر قاسم مجاهد قلت لابن عمر فقال لا هجرة له وكان ولمطلق هجرة نشابته وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله وبه اليوم هجرة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله حدثني مثله شابته وبه قال حدثني اسحاق بن يعقوب حدثنا يحيى بن خالد قال حدثني ابو عمرو الاوزاعي عن عبد الله بن ابي لبابة عن مجاهد بن جبل المكي عن عبد الله بن عمر كان يقول لا اله لا هجرة مكينة بعد الفتح إذا كدار الإسلام فدي مناسبة والبزيجات وبه قال حدثنا اسحاق بن يزيد قال حدثنا يحيى بن خالد قال حدثني الاوزاعي عن عطاء بن ابي رباح قال زرت عائشة مع عبيد بن عمير فسالها عن الهجرة سؤال عبيد عائشة هجرة فقالت لها هجرة اليوم هجرة مكينة وكم كبينا قال المؤمن يفر تحتيد ويوكسر تبين المدين قل الله الدين كما مفتون قال حق كما أنه رسول مثل مخافة مفتون فتنة فرانشي क्योंकि मर्द की मानते नहीं की फालियों में फकत अज़हर अल्लाह इस्लाम والمؤمن يعبد الروح والشهوة ولكن عليكم جهاد ففرض كريم يد جهاد كوشابته وبه قال حدثنا اسحاق قال حدثنا ابو عاصم عن ابن جريح قال اخبرني حسن بن مسلم عن مجاهد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عن فتح فقال ان الله حرم مكة وخلق السماوات والارض احترام والبر حرام بحرام الى يوم القيامة لا تحل لأحد قبل ولا تحل لأحد بعد ولم تحل لي قط إلا ساعة من الدهر فروض الشمس تمارت ما ذكر بوري لا ينفر سؤالها هذا كبير من الإنسان وتفصيل لنا مشي إن شاء الله ولا يولد شوفها ولا يفتلى خلاها
داغي أرجع بمن شكيه ولا تحل نقطتها إلا لمرشد يسوق مالك تلقي. وقال الأحمر فرق كلها من نور نقطة مالك بيداني के ऊपर इस्तेमाल किया और तमाकील आगे में एहतियात के की शिमाली के काल पसराशी दो काल पसराशी. وقال العباس بن عبد المطلب الإسحاقي السراء يا رسول الله فإنه لا بد للقيد قران بلي والبيوت كل من خلقه كنت كذا يا وحي ذلك ثم قال إلا الإسراء فإنه حلال تفرق الحلال. وعن ابي هريره قال اخبرني عبد الكريم عن كما تعالى ابن عباس بمثل هذا ونحو هذا وروى ابو هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم.